او بیا زکات نه ورکول د ډیره لوی د وبال ول خبره ده. قران مجید کې هم د وبال بیان شوی د سزاوانه احادیث مبارکاو کې هم. قران مجید کې الله تعالی فرمایي والذین یکنزون الذهب والفضه، هغه کسان چې هغه سره زر او سپین زر جمع کړي، ولا ينفقونها فی سبیل الله، اور هغه د سپینو زارو سرو زارو کې خرچ نه کوي د الله په لارې کې، دا نه خرچ کوي یعنی زکات ورنه نه ادا کوي. فبشرهم بعذاب علیم، نو پیغمبر علیه السلام دوی ته دردناک عذاب ول زیر ورکا. یوم یحما علیها فی نار جهنم، دغه دردناک عذاب دا بکلوي هغه ورځ چې ګرمول بشي په دې باندې په اور د جهنم کې، یعنی دغه سر زار دغه سپین زار دا به ګرم کړل شي. فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، اور بیا به دغه ول شي جباههم تندید دوی، وجنوبهم اړخونه د دوی طرفونه، وظهورهم اور شاګانې د دوی. او د درې اندامونه ذکر دي. بعضی مفسرین حضرات فرمایي چې ذکر خود د درو اندامونو دي، خو مراد ورنه ټول جسم دی، ټول جسم به دغه ول شي. خو دغه درې اندامونه د دې اندامونو کې نمایا دي او خاص اندامونه دي، دی وجنه د دې درو اندامونو ول ذکر وشو، کنه ټول بدن به د سره دغه ول شي. اور اندرنګي دغه درو اندامونو ول ذکر یو دی د واجنه هم شوه دی چې دغه مالدار سړی بخیل سړی د دې طریقې کار داوي چې کله دا یو فقیر سړی وګوري، یو غریب سړی مسکین سړی چې دینه مطالبه کوونکی وي، چې هغه وګوري چې الله دا خوراغلو د مان زکات غواړي، نو اول د دې کار داوي چې دې دغه تاندې د تروشي، تاندې ګونځي شي، طبيعت خراب شي، او چې کله هغه بیا رنیګدو شي ورته او دینه مطالبه وکي یا ورنکئی، نو دا د سی آن تاو کی. دویم کار د دی ول اڑخ کول دی، یو طرف ته شي ورنه، نو او څکله بیا هغه نور هم ورنیګدو شي، هغه هم نه پریګدي چیرې تاندې ترو شو بس پریګي د ورکی ولا، نو هغه هم نر بچي ورته نور هم راشي، نو دا آن ورنه تاو کی، هغه بیا ورته نور په خلی باندې هم ورته وي، نو دا ورنه مکمل شا وګرځي ورنه لاشي او دا پریګ دی. نو د درې حرکتونه د دغه بخیل سړی ولوي، نو دی وجنه ټول به د جهنم کې سوځيږي. خو خاص طریقې سره دغه درې اندامونه دوته به یو خاص ذکر د دی ول شوی دی چې دا به دغه ول شي، او بیا به ورته ویل شي هاذا ما کنستم لانفسکم، دې ته به یعنی زبان ورکړل شي یا به فرشتو د طرف نه دې ته ویل شي چې دا د تا ول هغه خزاني دي، هغه مال او دولت دې د تا جمع کړي خپل ځان د پاره. فذوقوا ما کنتم تکنزون، پس اوڅ خو تاسو هغه شی چې تاسو خپل ځان د پاره جمع کولو، اوس د دې ول خوندونه وڅخو، اوس د دې ول عذابونه وڅخو. اندرنګ خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم احادیث مبارکاو کې وعیدونه بیان کړی دي. یو حدیث مبارکه دا دی، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای من آتاه الله مالا، هغه څوک چې هغه ته الله تعالی مال ورکړی وي، فلم يؤدي زکاته، هغه زکات نه ادا کوي، مسل له یوم القیامت شجاعا، نو دغه مال به دیتا جوړ کړل شي قیامت په ورځ باندې شجاعا مار. شجاع دا د مارانو کې یو قسم مار دی چې انتهایی خطرناک مار، لکه څنګه مارانو ول نمونه وي د چمچمار منګور دی، اندرنګي دا اژدها دی، اندرنګي دا کوبرا دی وغیرہ وغیرہ مختلف قسمونه دي. نو شجاع دا هم یو قسم مار دی. اقرع له زبیبتان، شجاعا اقرع، دغه مار دا گنجه دی، یعنی په سر باندې هغه ویخته هغه غورځیدلی څه د واجنه انتهایی زهریلا کیدلو د واجنه، چې دا انتهایی زهریلا سخت مار دی. نو هغه د واجنه د دومره سخت زهر د دیدی چې هغه د واجنه د دی دغه ویخته د پریوتلی سری گنجه دی. له زبیبتان، اور بل علامات خطرناک والی دا دی چې د دې پسترګو باندې سترګو نه پاسه دوا تور تپی لګیدلی دي، چې هغه د دې علامات چې دا یو خاص سخا انتهایی زهریلا مارګ دی. یطوقه یوم القیامت، بیا به دغه مار د دې غاړي کې توق کړل شي، ثم یاخذ باللحسمتیه یعنی شدقیه، اور بیا به دغه مار
دا دته یی وخکی پښتو کې ورته یی دغه ځایونو نه بیدار نسی یعنی چیچی به دغه مار به ټکونه ورته ورکي او بیا به یی ثم یقول دغه مار به ورته یی انا کنزک انا مالک زد تاول خزانایم زد تاول مالیم. نو بیا ګوره دغه عذابونه دي. نو د واجب نه زکات نه ورکول دا انتهایی لوی جرم دی. زکات ورکولو کې سستی او غفلت نه دی پکار، بخل نکار اخستل نه دی پکار. الله د ته مال درکړی دی، الله په لارې کې دا خرج کا. اندرنګ یو حدیث مبارک دی پیغمبر علیه السلام فرمایي چې یکونو کنز احدکم یوم القیامت چې د تاسو ول دغه خزانه چې زکات ورکې نشي ورکوله شجاعا دا به قیامت په ورځ دینه مار جوړیږي، اجدهی به ورنه جوړیږي، اقرا گنجه مار. اور بیا یفر منه صاحبه دغه صاحب یعنی دغه چې زکات نه دی ادا کړي دا به دغه مار نه تختی منډه بکي او هو یطلبه دغه مار به ورپسې وي دا به پریګدي نه اخر دا څه دا به رالاندې کی حتی یلقمه اصابعه به دغه مار د دیول دغه ګوتی دی کنه دا به لقما کی یعنی ګوتی به ورنه خوري. نو دومره سخت سزا ده. اندرنګ زکات نه ورکول مونږ او تاسو خور کې بخل وکړو ته مړه اوس 1 لک روپی زکات وباسا یا کم یا زیات مړه د پیسې بچت کا. مونږ خدا وایو چې بس پیسې م بچت کې ډېر شویر سره نه دغه زکات مال څه ته ادا نکړلو د واجب نه تاوله هغه حلال مال هغه پاک مال هغه به هم د هلاکیږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک ته او د سچ وینا ده او د کیږي اند قشان ده. پیغمبر علیه السلام فرمی ما خالطت الزکات مالا قط الا اهلكته اته هغه مال چې هغه سره زکات ولا مال ملاو شو کنه زکات ولا مال لکه اوس مثلا تا باندې 1 لک روپی زکات واجب دي ته ادا نکو دغه 1 لک روپی د تا ولا د نور مال سره ملاو شو خل شولو نو چې دې کار څه شه دي اهلکته دا به دغه پاک دغه حلال مال څه دی دا به هلاکی دا به نه پریګدي دا به ختميږي. او یقینا نن د سیده تجربه نه دا خبره ثابته ده چې کوم خلکو ته الله تعالی مال او دولت ورکړي وي خو مالداري وي خو زکات نه ادا کوي نو هغه مالدار ول څو وخت پوری وي کال 2 3 لس کاله اخر بیا هغه دسي شي چې هغه بیا بل تلاس نسی هر څه تباہ او برباد شي. نو زکات سره خپل مال محفوظيږي هم زیاتیږي هم برکت ورکړي رسي اور دغه مال د تا د پاره د نفع ول ذریعہ ګرځيږي. الله عمل توفیق نصیب